أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون صدق الله العظيم. सूरत आले इमरान सलोरमा सिपारा 98 नंबर आयात। कुल या अहलल किताब लिम तकफुरून बिआयातिल्लाह, हे किताब वालो वले कुफर कवे प आयातुन द अल्लाह, वल्लाहु शहीदुन अला मा तामलून, जैसा कवे न द अल्लाह पाक पमख की दी अल्लाह पे गवारे। मक्के द अहल किताब फासिद अकीदे जिक्र शुले, दावी शुकूक और शुबहात आगा जिक्र शु जवाबात उशु, मंस के बैतुल्लाह द हज जिक्र रागे, वरपसे ब्या अहल किताब का खिताब शोरो शो। दे ताल्लुक द यो खास वाक़े सररे, यो यहूदी दी शम्मास इब्न कैस नुमेरे मुसलमानानो सरे डेरा कीना पजल के लरड़ा, औस और खजरज प मदीना मुनव्वरा के द्वा कबीले वे, और पक्ष निकाला यो बल सरे जंग करो, जंग बुआस बे वर्तवे। पैगंबर अलैहिस्सलाम से मदीने मुनव्वरे ता तशरीफ रोड़ो न दगद शपगो शलो कालो जंग अगे खत्म को, और औस और खजरज यो बल सरे रुणा कल पयो मजलिस के द अंसार द दो कबीले औस और खजरज योजे खप इत्तेफाक और पमीना मोहब्बत नाज तू खबर तेरे कोले। शम्मास इब्न कैस बांधे रफीदा नास तखन लगे दिला, द हसद प और लंबशो, द सड़े पस्तुर गुड़ुंदमो, यो कस के वे लारशा और पस चल बांधे द औस और द खजरज कबीले द दे सड़ो पमंस के द जंग बुआस द जमाने फखरिया अशार ओ आया। आगा सड़े लालो मजलिस के केनास्त और द दी द जंग द जमाने अशार शोरो कर जसंगा शेरुन उम्मीदी शू द यवे कबीले कसान रापोर्ट शू द बड़े कबीले कसान रापोर्ट शू यो बल तक स्पोरे वेले वसली रोवे से और सर्दी यो बल सरा द जंग पार वक्त और मैदान मुकर्रर शो। पैगंबर अलैहिस्सलाम था
خبر ورکړی شو. نو سره د یو څو ملګرو مهاجرینو پیغمبر علیه السلام موقع له تشریف یوړو. خبرې ورته وکړلې وې زه تاسو کې موجود یم، تاسو مسلمانان یې. سره د دې بیا د جهالت خبرې م شروع کړلې. په داسې حالت کې کفر طرف ته تلل غواړئ. وی د پیغمبر علیه السلام د خبرو مبارکو ډېر ښکلی اثر په دوی شو. فورا ځان یې ملامته وګڼه، ورپاڅېدل، یو بل ته ورته غاړه وتل، وی جړل چې دا خو شیطاني چالو، موږ پوه شوي نه یو، غلطي رانه وشوله، شیطان خطا کړو. مخکې خیال کوئ بیا هم شیطان خطا نه کړي. نو دا آیاتونه دې واقعه کې الله پاک نازل کړي دي. اهل کتابو باندې ملامتیا پاول کې ویلې شوله، بیا په کفر باندې ملامتیا، بیا دې مسلمانانو ته تنبیه چې په خپله مسلمانې نو د کفر الفاظو ته د کفر واقعاتو ته بیا ولې ورځي، بیا ولې جګړه کې. قل یا اہل الکتاب، قل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام، یا اہل الکتاب اے کتاب والو، لم تکفرون بآیات اللہ، تاسو ولې منکرې گے دا آیاتونو د الله نه. قل یا اہل الکتاب، او فرمائے پیغمبر علیہ السلام اے کتاب والو، لم تکفرون بآیات اللہ، ولی کفر کوئے پایاتونو دا اللہ. واللہ شہید، اللہ پاک گواہ دے، علامہ پا اغس باندے تعملون چتاسو کم عمل کوئے. قل یا اہل الکتاب لم تصدون عن سبیل اللہ، او فرمائے پیغمبر علیہ السلام یا اہل الکتاب اے کتاب والو، لم تصدون ولمن کول کوئے تاسو عن سبیل اللہ دا اللہ دا لارنا، ولمن کوئے تاسو دا اللہ دا لارنا من اغسوک آمنچ ایمان روڑے دے. فقبل مسلمانے گنا نو مسلمان ولی دا اللہ دا لارنا منی کے دا ایمان دا سعادت نا خقبل محرومے بل ولی منی کے. پا اسلام کے ولی فرضی عیبنا پیدا کے او دا غیر بیان کے مسلمان دا اسلام نہ اڑے او دا کار سے تکین ولی نہ پوئی گی دیدہ دانستہ دا کار کے ولی اللہ استاد دے ہیر پیر نہ خبر نہ دی دا تچ سکینو اللہ ایوینی نو مناسب وقت باندھے بنے بس سزا کے گرفتار کی. قل یا اہل الکتاب، او فرمائے پیغمبر علیہ السلام یا اہل الکتاب اے کتاب والو، لم تصدون ولمن کول کوئے تاسو، ولمن کوئے عن سبیل اللہ دا اللہ دا لارنا من اغسوک آمنچ ایمان روڑے دے. سبغونہا عوجا تاسو طلب کوئے دے لار دا اللہ لرکو گوالے. دا اللہ لار نیغا دا صراط مستقیم دے سپکی دا زانک کو گوالے ولی لکھے. سبغونہا تاسو طلب کوئے دے لار دا اللہ لرا عوجا کو گوالے وانتم شہداء تاسو پخپل باندے پوئے گے، پخپل باندے علم لرے پوئے گے. وما اللہ او ندے اللہ بغافل نا خبر عما دا اغسن تعملون
چې تاسو کوم عمل کوئ یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب کچر تاسو تابعداری کوئ فریقا دیو ڈلی من الذین دا اغی خلقنا اوتوا الکتاب چی کتاب و تور کلیشوی رے یردوکم اغی بو واپس کی تاسو لرا مرتد بکی تاسو لرا بعد ایمانکم کافرین رسط دا ایمان ساسونا کفر تبم واپس کی اول اہل کتاب اورفدی شو کہ دیدہ دا نستا خلق تلاری دا اللہ نوالی منکوے گمراہ کوئے ورپسی دے دے کہ مسلمانانو تا نصیحت تے کہ تاسو دا اہل کتابو پا خبرو کے ولی رازے کدتی پا اشارو چلے گے نو خطر را کہ دا نور دا ایمان نبم را اوبسی او تیرو دا شرک او دا کفر کی بمور اغر دی شرک و کفر تبیامہ دے وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ تاسو بسرنگ کافر شے وَأَنْتُمْ تُطْلَى عَلَيْكُمْ حال دارے کی لستی شی پتا سبانے آیات اللہ آیاتنا دا اللہ وفیکم رسولہو پتا سکے دا اللہ رسول موجود دے او خزرج جشپک شلکالا جگڑے ہوئی قتل نہ بکیدل او پسبا جگڑا معمولی خبرہ دیو کس اخروان لے دبل پٹی کے گیا دا خلے وروا چلے پٹے گندے گیا خلے کے راوا چلے دا پٹی خاون راگے اوخے اوشڑا زمان یزبین اوخ دے ولی اوشڑا اوخ دے شڑلے لے پاگے سڑے وہے بیار سڑو سر چڑی نورم راجی یو بل وجنی صرف دا اوخ پا شڑلو باندے شپک شلے کال جم شوے پیغمبر علیہ السلام چی دوی یو بل سرا رونا رونا کرلی نشماس ابن قیس دا شر جرڑوا میدان کی وطا دا بعاث دا دغی جنگ ذکر اکر او پیو بلی ورتیز کن نو پیغمبر علیہ السلام وطوئی کیف تکفرونا سرنگ تاسو کفر کوئے ولی کافر کی گی وَأَنْتُمْ تُطْلَى عَلَيْكُمْ حال دارے چے پتا سلستیشی آیات اللہ آیاتنا دا اللہ در تلستیشی ولی کافر کے گی آیاتنا دا اللہ تازہ تازہ در تویلی کے گی جکم تازہ آیاتنا راشی نازل شناول تازہ تویلی شی نو پدے دے دو صفانشو اور دا اللہ عظیم پیغمبر تاسو کے موجود دے وفیکم رسولہو پتاسو کے دا اللہ رسول موجود دے وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ اغسوک جب منگولے اولے گئی مضبوط انیسی رسے دا اللہ دین مضبوط انیسی فقد هدیا الى صراط مستقیم پس دتا ہدایت اوشو دا نیغلارے دا نیغلارے نپس دا پیغمبر دا وجود نپس دا تازہ تازہ آیاتن راتلو نپس بیا کم عرفتا دے یہ پیغمبر علیہ السلام کی کل خبر مبارک اکلنی دی او بلتا ترغاڑا وطن اور دیر اجلن ویچے دا خود دشمن دا باندے مزے اخری نا اللہ وی مخ کی خبردار شاہ یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو اتقوا اللہ حق تقاتہی او یریگے دا اللہ نا حق تقاتہی سمرچ حق دے دا یریدلو ولا تموتن
او ممر تاسو الا وانتم مسلمون مگر دا سے حال کی چی تاسو مسلمانان یہ دا اللہ نہ اویرے گا اور مرگ دے در لپدا سے حال کی راشی چی تو مسلمانے یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو اتقوا اللہ او یرے گے دا اللہ نا اتقوا اللہ دا اللہ نا او یرے گا تقوی ستوئی دا اللہ نا یرا دا تقوی خپل مانا زان بچ کول او اجتناب کول پریز کول او دا دے مانا یرا هم دا فدغ مناسبت دا خبر ویلی شی چی دا کم سیزنو نا دا بچ کے دو حکم اللہ ورکڑے دے او مقا سیزنو دا یری سیزنو دی یا دا دغ سیزنو نا دا عذاب الہی خطر دا دغ دا یری سیزنو تقوی پدے کے درجی دی اول درجہ اور دریم درجہ اور دریم درجہ نو ادنا درجہ دا تقوی دا کہ کم از کم دا شرک او کفر نزان بچکا دا معمولی و ادنا تقوی دا دے معنی پر لحاظ ہر مسلمان متقی دے اگر چی دیر گناہگار وی خو شرک او کفر نہ کرے نو دا بندہ متقی دے دے معنی دا پارا قرآن کے دے پدے متقین و تقوی لفظ استعمال شوئے دے دویم درجہ یہ اصل کے دا درجہ مطلوب دا تقوی اغدا کہ دا اغی چیز نزان بچکا کم چی دا اللہ او دا اللہ دا رسول ناخوخ دے دا اللہ او دا اللہ دا رسول ناپسندیدہ چیزوں نزان بچکا قرآن حدیث کے کہ دا تقوی کم فضیلتون و برکتون ذکر کے گی اقا موقوف دی پا دق تقوی باندے دقا تقوی چی سوکئی نا اقا فضیلتون و برکتون بوتا حاصل شی دریم درجہ دا تقوی اعلی مقام چی دا پیغمبرانو تا او دا پیغمبرانو خاص نائبین اولیاء اللہ تا نصیب دے او دا تقوی مطلب دا دے کہ زړه د غیر الله د خیال او د تصور نه بچ کا ہر وقت کہ اللہ یادوا دا اللہ رضا یادوا اتقوا اللہ نفس حق تقاته دا کلمت ورزیات شلا نو دا تقوی دغه درجتنا مراد دا یکم پیغمبرانو ته حاصل دا اس حق تقاته دغا حق دا تقوی دا بسنگ حاصلی گی دا اللہ نہ او یرے گا جسنگ حق دا یرے دلے دا حدیث مبارک کی راغلی دی هو ان یطاع فلا یعصا تقوی دادا کہ دا اللہ تابداری تا سے اکڑی شی فلا یعصا کہ دے نفس نا فرمانی انکڑی شی وَتُذْكَرَ فَلَا يُنْسَى اللہ داس یاد کری شی تداغے نفس ہیر نشی وَيُشْكَرَ فَلَا يُكْفَرْ دا اللہ شکریہ ادا کری شی نا شکریہ نکری شی دق حق دا تقوی دے مولانا ادریس کاندہلوی رحمت اللہ علیہ فرمائی وی تقوی دیتا وی کہ پکم دے کے دا اللہ دا طرف نتا تا دا حاضر دو
حکم دی په هغه ځای کې غیر حاضر نشي او د کوم ځای نه چې الله منع کړی په هغه ځای کې د حاضري ونه لګي دې ته تقوا وایي. ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوس کرے دے تقوی سے شیرے وی امیر المؤمنین چرتا خاردان لار بانے تیر شوے غنو جاڑو لار بانے تیر شوے وی آو وی سنگا دے وی جامع پدان پورے را جخت کما کہ اسنا غنو کی اونن خلی وی بدق تقوی دا گیر چا پیر دنیا دا گناہونو از غکیری دا تقوی لباس تیرا غنڈ کا چې د غنو او د ازغکونه د تقوا لباس بچي دې ته تقوا وي. مجاهد رحمت الله علیه فرمایي ان تجاهدوا فی سبیل الله حق جهاده ولا یأخذکم فی الله لومة لائم وتقوم لله بالقسط ولو على انفسكم وآبائكم وابنائكم. حق دا تقوا دارے کہ دا اللہ پلار کی جہادوں کا پا حق دا جہاد سرا او اقبل طول صلاحیتنا پورا پورا دا اللہ پلار کی خرچ کا او دا اللہ پا خبر کے دا چا ملامت گر دا ملامتیانا میرے گا او دا اللہ دا رضا دا پارا پا انصاف باندے قائم ادرے گا. اگر کستاسو پخپل زانونو باندے پلارانو باندے یا زامنو پا حق لگی. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی لا یتق اللہ عبد یو بندہ دا اللہ نے نیریگی حق تقاته پورا پا حق دا یریدل سرا حتى يحزن لسانه ترسو چې دا خپل جبا محفوظ کړی ني چې د جبه حفاظت به نه کړي نو تاسو پورا تقوا حق د تقوا نشتا جبا قابو کا چې تاسو کړي وړي خبره مکوا خلاف شریعت خبره مکوا جبا کنټرول کا. نو دا درې تفسیرونه ذکر شو دیکھے منافات و تضاد نشتا. دے آیاتن نازلے سرا صحابہ کرام کی تشویش پیدا شو کہ حق تقاته دا تقوا خو زمنگ دا مخنکی دا کم تقوا چے خدای غواری دا زمنگ دا وصبار دا دا چا دا وسکی وی اللہ بل آیات نازل کو وضاحت و تفصیل پکیو کو فاتقوا اللہ ما استطعتم جو سومر دی وس کیگی نو دا خدای نو یرے گا دا خپل وس مناسب دا اللہ نو یرے گا. ولا تموتن الا وانتم مسلمون ممرے تاسو مگر دا سے حال کی جتا سو مسلمانان یہ مطلب دا دے کہ جن طول دا اسلام پا کارونو کے دا اسلام پا احکامو کے تیر کا دا اللہ دا نافرمانے نقفل زندگی کی زان بچ اساتا تردے پورے جستاسو مرگ پتا سے حالت کے راشی جستاسو دا اللہ پاک پتا بیدارے کی پتاعت کی مشغولیت. حدیث مبارک کے راجی کما تحیون تموتون سنگ چی جن تیروے تقا سے بمرے وکما تموتون تحشرون او سنگ چی مرے نو قیامت کے بدقا سے راپاتے. مکن یو کس کلک ارادہ وی جذب پا اسلام بانے پورا جن تیروم اور اخپل وس مطابق پدے عمل کئی ناغت بمرگ انشاءاللہ اسلامی حالت کی راضی. مرگ دا انسان اختیار کے نرے وہ جن کے اللہ اختیار در کرے رے
نو اسلامی طریقه باندې جون تیروا ناڅاپه مرګې براشي او ته حالت اسلام کې د دنیا نه رخصت شي نو ته به زنده بادې په دنیا کې خو به د جنازې اعلان وشي خو زنده باد دی حیات جاودانی به درته میلو شي یا ایها الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان والو او یریگے دا اللہ نا حق تقاته سمرچ حق دی یریدو دا اللہ نا ولا تموتن او ممر تاسو الا وانتم مسلمون مگر دا فی حال کی تاسو مسلمانان یہ واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعتصموا منقل اولگوے تاسو مضبوط انسے تاسو بحبل الله رسید اللہ رسید اللہ قرآن دے یا دین اسلام دے جميعا طول ولا تفرقوا اور تار پتار کے گئے ماں ڈلے ڈلے کے گئے ماں وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ یاد کے تاسو نعمت دا اللہ علیکم چھ پتاسو باندے کرے وے اذ کنتم آداءً پکم وقت چھ تاسو دشمنان وے فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ پس اللہ الفت و محبت واچو تاسو دزلون ترمنزا فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا پس اگر دے دے تاسو فنعمت دا اللہ ففضل دا اللہ اخوانا رونا رونا شپکش لکالم جنگونا کرو کہ اللہ رحمو کو نفعلف بین قلوبکم اللہ تاسو دزلون ترمنزا محبت راواچو وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ تاسوے پکنارے دا کند دا اور یو کند یو ڈغلے او دا غی پغاڑا ولاروے فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا نو اللہ نجات درکد دا غی کند تقریوتونا كذلك يبين الله دارنگے اللہ بیان ایتاستا لکم تاستا آیاته فالآیاتنا لعلکم تهتدون دیر پارا چھ تاسو پلار دا ہدایت شے یو بل سرا متفق اسے گے بے اتفاقی مکوے ترکنے چھ مسلمانان یو بل سرا پا اتفاق اسے گی دا اللہ رحمتنا برکتنا بوسرا شامل حال دی او چکل اختلافات راشی نو دا جن خون او مذر ختم شی رحمتنا بپورت شی ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت تی پیغمبر علیہ السلام فرمائی ان اللہ یغضا لکم ثلاثا اللہ استاسو دا پارا دری چیزونا خوخ کری دی پتریو خبرو رضا کی گی ویسخط لکم ثلاثا او پتریو باندے خفکی گی خسکی گی یعنی دری چیزونا دا اللہ پسندیدہ او دری نا پسندیدہ یرضا لکم ان تعبدوه اللہ چی رضا کی گی خوخی دی ستاسو دا پارا نو نمبر ایک کار دا خوخ دی کہ ان تعبدوه ستاسو دا اللہ عبادت کرے ولا تشرکو به شیئا او اللہ سره هیڅ شی مه شریک کرے نو نمبر ایک دا اللہ عبادت کوئی او دا اللہ سره هیڅ څوک هم نه شریکول دا یو دا اللہ دا خوخی شي
नंबर 2 अन तअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन, तासो टोल द अल्लाह पर से बांधे मंगोले ओ लगवे और द अल्लाह दा दीन पदे बांधे इत्तेफाक सरो सेगे। वअन तनासउ मन वल्लल्लाह अमरकुम वयस्खत लकुम। नंबर 3 जसोक तासो हाकिम जोड़ शो अल्लाह दर लयो मुतवल्ली यो हाकिम जोड़ करे रे नो दागर खैर ख्वाही ख्वाहे। वअन तनासउ मन वल्लल्लाह अमरकुम, जसो के लला मशर जोड़ को नो दागर खैर ख्वाही ख्वाहा। वयस्खत लकुम कील वकाल, अल्लाह के पे खफकी की नागा कील वकाल यानी फजल खबर मकवे पदे अल्लाह खपरे बस खबर मकवे फजल कील काल। नंबर 2 व इज़ाअतुल माल, माल असे बस जाया कवे मां दम द खुदे ने वक्त व कसरत सवाल, अदा दे तपूसु नमक बेफायदे तपूसु नमक है दास तपोसु के पागे के तास तो सब फायदा हो रही है गन दास तपोस के सब तपोस की विद शैतान मोर प्लार्शा सुनो मुनेरी सब के परी देख ता कम खैर रसी द शैतान मोर प्लार्शा सुनो मुनेरी दा बेफायदे सवाल नदा सीजन अल्लाह को अखनरी इत्तेफाक सर उसेगे। वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, तासु मंगोले ओ लगवे परसेदा अल्लाह कुरान बांधे मंगोले ओ लगवे तमस्सुक ओके प कुरान बांधे दादा अल्लाह रसेदा नो दा रसे श्वेदो वाला नदा के पदे वजन ज्यादा क्यों नदा रसे वो उछलेगी वो कच्चा लाश प्रे खोद रसे निवले वा हमारा ने लाश प्रे खोद नबिया वक्त तरा गुर्जीगी नो दा कुरान चिरी न देते दा अल्लाह रसे वेलेदा और दा रसे मजबूत रहा। ये रस्सी टूट तो नहीं सकती, हाँ छूट सकती है, टूट नहीं सकती छूट सकती है। प्रेखोदीशी न कच्चा ला सुस्क नखत वो गुर्दीगी नख पूरा कुवत सरा कुरान उन्हीं सत कुरान बांधे अमल शोरों का न यो शैतान बम पल शर फितना फसाद के कामयाब निशी संजय जे इनफरादी तौर पर कुरान अमल के इज्तिमाई तौर बांधे पर कुरान अमलों का द दुनिया तोल कौमों न बस्ताख पोल राशि हो इज्तिमाई तौर द दुनिया तोल मुसलमानान पर कुरान दे अमलों की न पदे कुरान बांधे द दुनिया ख्वारो वाला कौमुना अगर मुत्तफिक की दीशी यो कुव्वत से जोड़ी दीशी या बयो केगे और कड़ी रोकेगे और पदे कुरान बांधे यो सा यो मुटेशा न टोला दुनिया तारख पोलान दे राजी और कनत वेदा यो पाकिस्ताने रे और दाबल अफगाने दे दा यो द ईरान जो दाबल द तुरान ने न चियो नशी न तसनस दे न शैतान दागवाड़ी कि मुसलमान दे इत्तेफाक नवी अल्लाह वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ वला तफर्रकू डले डले के गे मां वज़कुरू निअमतल्लाहि याद कहता सो नियामत का अल्लाह आगा नियामत के पता सुबान देकर अलैकुम इज़ कुंतुम आदाअन फकम वक्त चिता सु दुश्मनान वे फअल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम अल्लाह तासु दज़लुन पमंस के उल्फत और मोहब्बत वाजो फअस्बहतुम पस उगर दे दे तासु बेनिअमतिही फनिअमत द अल्लाह इखवाना रुण रुण जोड़ शुले
वकुंतुम अला शफा हुफरतिन मिनन नार, तासुवे पागे किनारा द कंदे द दोज़ख, शफा किनारा गाड़ा, हुफरतिन मिनन नार द और द कंदे गाड़ा देता शफा हुई। और तासु چې چا بیمار تپوس لاړ شي نو ورته وایي چې خدای دې شفا درکړي، دا خو ته تاسو خیرې کوئ. دغه ځای کې شفا د شین زیر وایه. یو امام ناجوړه شو نو مقتدي ورله تپوس لاړه، نو خبرې اترې تپوس پوښتنه چې وشي، اخر کې وایي استاد وایي یو ځواب وکړي یا خدایه زمونږ استاد له شفا ورکړي. او استاد وایي یا الله د دې سړي دې خولې ته مه ګوره، زړه ته وګورې، زړه چې خو دعا کوي خو په خولې خو خیرې کوي. شفا زه څه کومه، شفا غواړم. نو که شفا او شفا فرق نشي ویلی، نشي کولی، نو داسې وایي چې یا الله دې مریض له صحت ورکړي، دې روغ جوړ کړي. دا ساده پښتو ووایه، چې د عربی لفظ نشي ویلی، نه پوهېږې، پښتو کې وایه خدای جوړې کړي. نو شفا صحتیابي روغېدل، او شفا غاړه د ډوغلو د دوزخ د کندو غاړه ده. وکنتم علی شفا حفرتن، وی تاسو په کنارو په غاړه د یو کندې او د ډوغل من النهر د اورو د دوزخ د کندې په غاړه وی. فانقذکم، الله بچ کړی تاسو د دغې اور نه. کذلک یبین الله، دارنګ الله بیانوي لکم تاسو ته آیاته آیاتنا خپل، لعلکم تهتدون، دیر پارا چه تاسو پا ہدایت شے. سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.